السلام عليكم كاتونكو دا تاسو ګوري چې نن ما سبي د الناس سکول نا ویډیو کړی و چې دا بالکل د زرا غلیو د دې سکول کې کوم بچیو دی غي پیرنټ لګا ګیلا کوله چې د پیسونو نظر عالم اوس د کوم انتظامیا دا د نن تاسو کوم د الناس کوم انتظامیا دا د نن تاسو کوم کوم مشري وی دا الناصر سکول کوم مشه دین تاسو کوم چاچا لا ور ورته دا چاچا او دا راغلو دا مې ځان سره وشت کړو دا چاچا سبې ګیلا کوله چې بالکل کوم د دې سکول هنر دی مشران دې تنظیم یاده دې سره لګړې کوم تاسو کوم چچا لک وار وړځي سیب شته ده ها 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 بالکل د ماشومانو لک برک شوی ده د ماشومان سیټ تف شي زنانان دي پرنسپل سره غنیو کنه ا دې په ورې کې رسلی شو جی اچھا بابا زاته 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 مشه ده مشه بابا الناصر سکول دا السلام علیکم سر السلام علیکم سر سر جی کای جوړی السلام علیکم سر سر جی چرته کینو یو زه کوم دلته کی خبره کو د خلک لګ ګلمن شوی سبا یو چې موږ بچو سره دا سیستم شوی دا او پرچون پورته شوی دی پیسونه می جمع کړی دی یا پیشکی پیسونه غواړي نو دی په ولې کې لګ ماته کا بیان راکې جی دا واره جی اول تاسو ډیر مننه چتا سو تکلیف کورالی بس یو غلط فهمی وا د مو فیسونه د دې جمع کړی دي فیس جمع ده او د ان مسه ده زوینه ده د دې بچی نه ما ده اسلام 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 سوري اسلام ده نو غي دا سوچ کړه چې ستار زوی ولا فیس نه ده جمع او د ایگزام شپې ورځې دي کنه نو د فیسونه جمع کړي لکه مو عام روټین کې به مشوم لاغونه بار ودرو چې تا فیس نه جمع ولې سب سره رابطه مپتا وګو نو هغه غلطی چې تک راغلی و سناف اسلام دا ال تک لیکلې دي سناف ستار نو هغه چې ستار زوی ولا خو فیسونه نه دي جمع او چې معلومات وکړو چې دا خو دی د اسلام زوی دا ستار زوی نه دا ستار خو نه کده اسلام بچی دي اسلام بچی دی بابا بیا یې ربی یې هغه چې بابا ولا زوی ولا خو فیس نه دا جمع اچھا مو چې کار وکړلو مما ورته ویلو دا آیاندا د اسلام زویدا ستار سے بیدا نه کدا نو دای ته مودا غلا وک چې ستار سے خیره تاسو په ماته غلی وې مس نه غلطی و شو هغه نک نه ما واخستله کنه او مطلب دا دا چې نک ولا بچی باندې خدا خوان مسې کیږي مستیک د زیږی شوه دا د فیسونه جمع دی مو اگزام ته پرخه دا بیان ته بیدار یو بیان ته بیدار یو کنه یو غلط فهمی دا جی ان شاء الله دا سیدا رور مې چې بس مناسبې لغونه مستیک وندې وشوالو بیگا کورته چلاړم نو بشور ته ویل چې را دای نن پیپر نه پڅولې دا او دوسره هم دا سي تعلق دي چې دو اباجي سره مو تعلق دا سي نه دا چې دا سي دا چې الناصر سره یو تعلق مونه دا الناصر پلار سره مو تعلق دا دا مې ورونه دي الله دې خیرو کې دا سي مسله ونه به وړي کې غو مستیک وشو زما حضرت غواړه ما صرف انا مې کې لغونه غلطي وشو نور خو فیسونه میسونه جمع کړی امسنا لګونه غلط فهمي وشو چې ا بچي ما ورته مسی ورته ویلو چې راغونه تاسو کو چې پلار نه ماندی هغه ورته ما نه ما غلطي ستار اچھا او واو نور زما حضرت غواړه ډېر مننه الله دې خوشحال ستا السلام علیکم جی واٹس گوئنگ آن کو ہارٹ زه تاسو شکریا ده کومه لکه ما ځل کې ډاوټ کوم چې یو موقف سړی واخلي بل موقف نه اخلي او ویډیو وایرل شي نو ډېر زیات ما ځل کې ډېر مننه جی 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 ډېره مننه جی اپریشیٹ کوم تاسو دا کار ان شاء الله مونږ فخر کوو تاسو بیوټیفل کوهاټ والا او واٹس ګوئنگ آن کوهاټ ما چې دوه طرفه موقف شي کنه معمولی مستیک شو ان شاء الله حل شو
سب پیغام کول غواړی جی ما دار سکول اصل کې دا فیمل سیکشن دا کنه فیمل ته فیمل رځي نو دوی کڅوک فیمل راغلی وای کنه او میډم سره ملاو وای نو دا مساغه ټیم حلوا خو دوی چونکه خپل رالو فیمل څوک وانه نو موږ مل پرګدو نه نه فیمل سیکشن دا او مستیک شباب مهرباني تاسو مهرباني تاسو مهرباني نو کتون کو دا تاسو کو چې دا غل ناس سکول سبې کوم ویډیو شوی و نو دا غدا بالکل دی بابا خپل هغه مونږ سره مستیک شوی دا پرنسپالانو صاحبانو چې مونږ هم مستیک شوی نو الحمدلله دې خپل کې فیصله وشوه